دا عمر خوړلې بوډا ډیره موده انتظار وروسته دغه پیسې حسابوي او خوښ دی چې د خپلو بچیانو درملنه به پرې وکړي. کندوز کې د مرستو لړۍ په چټکۍ سره روانه ده او تر دې مهال زرګونه کورنۍ سره نغدي او خوراکي مرستې شوي دي. د مرستندویه موسسې مسؤول وایي په سروې شوو کې یې د پوره دقت کار اخیستی او له 2000 کورنیو 600 بېوزله انتخاب کړي چې د هرې کورنۍ سره به 115 امریکایي ډالره مرسته وکړي. د موسسه استازی وایي د نغدي مرستو تر څنګ په پام کې لري چې 1500 هغه کورنۍ به هم له سره ترمیم کړي چې په وروستیو جګړو کې زیانمن شوي دي. زمونږ دفتر د 1500 فامیلو دپاره ترمیم د سرپناه او سطحي ترمیم، البته زمونږ پروژه ده چې 1500 فامیله بیا په دوو کټګوریو ویشل شوي دي. چې ما مخکې درته وویل چې 310 فامیله چې دي هغوی دپاره موږ 1500 ډالر ورکوو او 240 فامیله چې دي هغوی دپاره موږ 300 ډالر کومک کوو. نن 680 فامیله دي چې نن شروع ده، البته نن په بانک کې موږ 680 فامیلو ته نشو ورکوی، دغه موږ په شپږ ورځو باندې تقسیم کړي دي چې روزانه 100 فامیلو ته موږ 115 ډالر معادل افغاني کومک کوو. ولسته دا ډاډ ورکوو چې اول دا فقیر ترین چې دا درې څلور قسمه کخل دي، فقیر ترین او فقیر او متوسط او اعلی. نو موږ د فقیر ترین او د فقیر نه نیولې ده متوسط او اعلی ته کوشش کوو چې هغوی ته لقینات ورکړو په یو څو مودو کې، هغې نه بعد که خدای پاک عمومي ډیسې کارونه برابر کړي انشاءالله هغوی مو بې برخې نه پاتې کیږي. خلک چې دغه مرستې ترلاسه کړي خوښ دي، خو زیاتوي چې کورونه یې ویجاړ شوي او بچیان یې په بېلابېلو ناروغیو اخته دي. دوی د نورو مرستو سربېره د سرپناه غوښتنه کوي. زه د خیریه موسسو نه غوښتنه لرم چې د ټول خلک غریب مساحق غرب وپېژنه د هغوی سره مرسته وکړي. دا موسسه چې کوم د ډېره شفافه سروې کړې ده او زما په شان د مساحق غرب چې زه دولس کسه په نامکوره لرم او د کاروبار هېڅوک نه لرم. کنډو کنډو الې د کور مې دغه نه جای نشته چې موږ پکې کینو یار سبا الله دې دې مرچ دې راکو کې چې موږ تابادي جوړه کړي موږ سره یې کومک وکړو. 9000 روپۍ راکړې زه وزم ډاکټر ته دې ځان دوا کوو. کندوز والی مولوی نثار احمد نصرت چې د مرستو ویش کې برخه اخیستې و وویل چې د فساد پر ضد یې مبارزه جدي ده او همدا علت دی چې ډیری کسانو ته یې په بانک کې اکاونټونه جوړ کړي تر څو حق حقدار ته وسپارل شي. دا پروسه تر دغه اندازې پورې شفافه ده. کوم شکایتونه څه کېږي ځکه موسسات نسي کولی چې په یو ساحه کې ټول کسان ونیسي، دوی هغه مستحق پکې ګوري، بعضې صفاتې کېږي طبعا هغه به شکایت کوي. شفافیت لپاره مثال هم موږ ورکولی شو ځکه داسې کارتونه ورته ورکوي دوی هغه کې پیسې معلومې دي، دغه معلومې پیسې به بانک والا ورته ورکوي. کندوز کې زرګونه کورنۍ سره مرستې شوي او دا لړۍ لا هم روانه ده، خو یو شمیر خلک لا هم شته چې تر اوسه ورسره هیڅ راز مرستې نه دي شوي. مهاجرینو ریاست بیا وایي ټول بېوزله کسان یې په پام کې نیولي او په تدریجي ډول به ورسره مرستې وشي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز.